د خر لوګو ته د شتمنو په بنګله کې بند یم زه یو ګلاب یم نمایش له په ګمله کې بند یم پروازه تا خو وی چې علم ډېر عام شوی دی اوس زه خو مارغه یم او له هغسې پنجره کې بند یم بېباک مین یم او بېباک مړ یم زه د یو چا په سترګو پاک مړ یم بېننګه جنګ را سره ولې کوي را سره وکړه اتفاق مړ یم زه د کلي هر ماشوم هره کوڅه پیژنم هغه انکار کوي خو زه یې ډېره ښه پیژنم پروازه هر څوک بدله لوپټه په سر کړي بیا به هم ټولو جنکیو کې هغه پیژنم ملامت زه یم او ځان ماته ملامته ساتي چې زما خویندې ماته ګوري نو سر ښکته ساتي بیمار مزدوره د مالک نه ګیلې ولې کوي دا خو څه خدای نه دی چې تا بې عبادته ساتي دا چې د مینې د لوظونو پابندي نه کوي دوی که په مینه عقیده ساتي غلطه ساتي زه سپین ویښته پروازه تور کړم او ووایم چې خدای خلک په ځوانۍ کې د غربته ساتي هغه چې نه پکې څوک مینه نه منځونه کوي په هغه کلي کې خدای اوس هم بارانونه کوي زه د بندي مارغانو ژبه زده کول غواړم ما ته بازار کې د پنجرو نه اوازونه کوي هغه چې روڼه یې وژلي دي د لارې په سر هغه سړی اوس په جومات کې اذانونه کوي زما د کام دومره ظلمي شهیدان شوي دي چې جنکۍ اوس خپلو رشتو له تعویضونه کوي زه په دفتر کې د تسبو توهین ته ډېر خفه شم چې جنتیان پرې د یارانو غیبتونه کوي د ژوند په ښار کې مونږ او خلکو کې بس دغه فرق دی چې پکې مونږ زړونه وهو او خلک زړونه کوي دا چې ګلونه یې ځانونو نه څنډي پروازه همدغه خاوره خو دا رنګ په رنګ ګلونه کوي اکثر د نه سړي نه تمه د سړي هم کوه د نه سړي نه تمه د سړي هم کوه دشمن ګیدړ وي خو تابع یې د زمري هم کوه چې په تا خپېږ دي دومره هم څوک په سر مخې جوه او کور او کلي ته هم ګوره وختیري هم کوه چې سکی نو نن سبا د خپل منګي اوبه هم ګوره چې زهر نه وي البته انډیوالي هم کوه ژوندون هېڅکله هم د بل په اجر مه تېروه او هر یو کار هم خپله نشي سوال زاري هم کوه د هر سړي سره تعلق دومره زر مه جوړوه او بې یارانو هم څه ژوند نه وي یاري هم کوه غرور کوه خو خپل میندې په نظر کې ساته په دې نشه نشه کې دا مسلماني هم کوه غرور کوه خو خپل میندې په نظر کې ساته په دې نشه نشه کې دا مسلماني هم کوه او ما ته خو ته ډاکټر لیکلی ویلی راته چې خپل پرهیز کوه او دغه دوایي هم کوه ما ته خو ته ډاکټر لیکلی ویلی راته چې خپل پرهیز کوه او دغه دوایي هم کوه پروازه یاره دیره له پامه مه غورځوه او زندګي هم کول غواړي زندګي هم کوه ډېره مننه دا فرښتې مې چې په لنډه لنډه ساه ژاړي دوی له په خپله عذاب نشته خو په ما ژاړي یوې جینۍ راته ویل وروره ته څه کار کوې اوس ورته زه خپله کیسه کوم او دا ژاړي یوې جینۍ راته ویل وروره ته څه کار کوې اوس ورته زه خپله کیسه کوم او دا ژاړي خلک ساده دي په دې ځینو کیسو نه پوهېږي خو زه یې اورم چې تا پسې هوا ژاړي هغه د یاد شي چې دنیا ته په راتلو دی ژړل اوس داسې لاړ شه چې ته خاندې او دنیا ژاړي هغه د یاد شي چې دنیا ته په راتلو دی ژړل اوس داسې لاړ شه چې ته خاندې او دنیا ژاړي هغه جنۍ پروازه اوس هم ستا شعرونه اوري لوګی په کور کې بهانه کړي او رښتیا ژاړي دا چې ګلاب په زنه وړي او راوړي نو په پرهر مې غنه وړي او راوړي یقین مې نه راځي چې وپایمه ما چې له دې سخته نه وړي او راوړي څوک نادیده جوړ ساکي بیا بللی چې پیمانې دننه وړي او راوړي څوک نادیده جوړ ساکي بیا بللی چې پیمانې دننه وړي او راوړي د دې سړي د رنځ تپوس پکار دی دا چې طبیب له دنه وړي او راوړي را سره لاس کې روټۍ ولیده اوس مې یتیم لمنه وړي او راوړي
را سره لاس کې روټۍ ولید اوس مې یتیم لمن وړي او راوړي او ساده ډاکټر دی ما کې وینه ګوري په مټ مې هسستنه وړي او راوړي ساده ډاکټر دی ما کې وینه ګوري په مټ مې هسستنه وړي او راوړي پرواز دې داسې زنګوي غمونه لکه سیلۍ چې ونه وړي او راوړي هوسۍ پړانګانو نه د غرونو شاته پټه شوله بیروره خور د کتابونو شاته پټه شوله د دې جینۍ جوړ په پښتو کې تربیت شوی و چې تېرېدله نو د روڼو شاته پټه شوله د پټپټوڼې هره لوبه به هغې ګټله چې په زمانه د ګلونو شاته پټه شوله چې په خپل سر یې د راتلونکي شپې بلا ولیده ورځ د ماښام د اذانونو شاته پټه شوله پروازه زم نوي ګناه ته منصوبه جوړوم هغه زړه د طوافونو شاته پټه شوله داسې راګیر یم د ښکلو د وادو په منځ کې لکه سړی چې ګناهګار شي د توبو په منځ کې زه د بچو په منځ کې ناست یم او تا یادوم درپسې ژاړم د خپلو فرښتو په منځ کې او زه په بیا په انسانانو کې مړ شوی سړی شکر دی اوس په حفاظت یم د سپو په منځ کې دا ستا کیسه زه د جرګې په منځ کې نه کوم دا ستا کیسه به زه کوم د جرګو په منځ کې دا ستا کیسه زه د جرګې په منځ کې نه کوم دا ستا کیسه به زه کوم د جرګو په منځ کې خپله پښتو په مخ څپېړې راکوي پروازه یو پښتنه جینۍ غړېږي د سړو په منځ کې څارله به یې هر وخت زما لار لکه لالا یو کس په مې کولو انتظار لکه لالا اکثر چې څه سودا وړم نو خور مخې له راشي دا هم اخلي زما د اوږو بار لکه لالا ابۍ به مې اکثر راپسې ښه کړو له کوڅې نه چې څوک درنه بیخي نشي هزار لکه لالا ابۍ به مې اکثر راپسې ښه کړو له کوڅې نه چې څوک درنه بیخي نشي هزار لکه لالا او چیناره زه منمه چې د سوري ته کښېنمه خو ته خو داسې نه یې که نه یار لکه لالا زما او د لالا څیزونه ټول په یو رقم دي زه هم بې حده ګران وم په پلار لکه لالا پروازه ما ته یاد دی د هغه په شا ګزار اوس نه کوم په هر سړي اعتبار لکه لالا